شان اقدس در لدر کڑے دے مولا رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا نوری مجسم تارنا دی دا فتاب نرسی شفافیت کے دے شفاف تا ہم محتاب نرسی دا کفر شرک ہر تیاری لری رنا رسولا دا کفر شرک ہر تیاری لری رنا رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا شان اقدس در لدر کھڑے دے مولا رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا او دا خدو خال دی پتورات کی تذکری شوی دی ہم دا باست دے پر زبور کی اشاری شوی دی دا سے انجیلم گواہی کڑے پتا رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا شان اقدس در لدر کھڑے دے مولا رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا علی الظرف علی متبعد فطرت لرلو علی الظرف علی متبعد فطرت لرلو خلقی عظیم دخو اخلاق دی صفت لرلو خلقی عظیم دخو اخلاق دی صفت لرلو اوشتستا لرو یشو دنیا وما فیها رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا شان اقدس دل در کھڑے دے مولا رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا قرآن پاک دے معجزہ دا معجزوں کی غورا دا اعلیٰ فہم یہ راغلی اندازوں کی غورا او تعریف دشوی پا قرآن کی برملا رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا شان اقدس دل در کھڑی دی مولا رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا ابو سعید دی مدح خوان یما پشا مسہر ابو سعید دی مدح خوان یما پشا مسہر ستا پر صفت باندے گویا یما پشا مسہر او دستا پا حقیق میں پیش کرے دوینا رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا شان اقدس دل در کھڑے دے مولا رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا اے مصطفیٰ رسولا احمد مجتبی رسولا